دنن خبرونه قدرمنو دونکو زما همدر سلامونه او خې چاري ومني قدرمنو دونکو دنن ورځ بحث مو د ننګرهار ولایت د کوټ ولسوالۍ و هغه بریټ تزانګړې د 13 ورځ د سویل کېږي د داعش وسلوالو کړې د یو پترس کې 15 تنه چې دی هغه مرګ ژوبل ورته وخت د سویل کېږي درې تنه په دغه بریټ کې وژل شوی دی او 12 نور ژوبل دي د سویل کېږي د بریټ د داعش د وسلوالو لخوانه تر سره شوې ده په داسې حال کې چې امنیتي چارواکي په مرکز او په ولایت کې دا خبره کوي چې داعش په ننګرهار کې په ځنګړې توګه په کوټو بټی کوټو اچینو د بالاو ځینو ولسوالیو کې وځبل شول او بیا به سره پورته نه کې خو پرونی برید د پټګه کوي چې داعش اوس هم په ننګرهار کې قوی دی د ننګرهار ولایت ډیری اوسیدونکي له دغه برید چې دی په ځنګړې توګه د وسلوالو مخالفینو لبریدونو نه ډیر پاندېښنه کې دي ډیری خو ځای خلکو لا مخ کې خپل کړې د ننګرهار مرکز جلال آباد ته راوړې وي او په دې ورستیو کې خو لا نور هم ستونزې ډیر شوې دي موږ په دې باندې بحث کوو چې یو دم په ننګرهار کې څه وشول ولې ننګرهار چې وخت کې ورته د سولې کور ویل کېده د دغه ستونزو سره مخ شول او کوم تدابیر او کوم اقدامات چې د امنیتي ځواکونو لخوا نه د مرکز او د محل په کچه باندې شوي دي د خنات وړ دي او ولې ننګرهار په دې وروستیو کې له داسې ستونزو سره مخ شو همدې باندې بحث کوو سره دوه درانه میلمانه د امنیتي چارو شنونکی ښاغلی جنرال اکرم بشریار او ښاغلی پروفیسر ډاکټر فیاض صافی دواړه ستړي مشي بشریار صاحب که تاسو راته وایست د ننګرهار دغه برید چې 13 ورځ په بټیکوټ ولسوالۍ کې وشو او زموږ ولسي وګړو ته پکې مرګ ژوبله واوښتله او یوه نوې اندېښنه یې راوپاروله او داعش هغه بېرحمه ډله ده چې په دې وروستیو کې په ځینو سیمو کې چې بریدونه کړي دي په هیچا هم رحم نه دی کړی نو د خلکو اندېښنه یو څه ډېره شوې ده ستاسو په نظر دغه برید ته په کومه سترګه ګورئ فکر کوئ چې واقعا یو ځلې بیا داعش له سره پورته کړی دی که نه لکه څنګه چې امنیتي ځواکونه وایي دوی هلته ځپل شوي دي او دا یو وروستۍ سلګۍ دي ستاسو څېړنه څه ده بسم الله الرحمن الرحیم جناب همدرد صاحب ټول مسایل په مقدمه کې تاسو حل کړو ټولو باندې خبرې وکړې دا پرونی خبرې دي په خاطر سره ساده ده چې په کوټ کې ډېر بېرحمانه وحشت سوی دی د کوټوالو باندې لکه تاسو چې ویلې په سیاسرو په ماشومانو په سپینګیرو په دې باندې خو راځئ چې داسې عامه خبره وکړو چې دا بې امنیتي ولې یو ولایت نه بل ولایت ته کله زیاته سي کله کمه سي نو د ما خپل شخصي نظر دا دی چې اصلا یو تعهد نسته د منصوبینو د کارکنانو د چارواکو تعهد نسته او د بل طرف نه شفتالو چې په دغه ټولو مسایلو کې مستقیما د امریکا لاس دی کله چې امریکا وواړي په ننګرهار کې په کوټ کې په بټی کوټ کې په نازیانو کې امنیت هغه سات به امنیتي کله چې وواړي په افغانستان کې امنیت هغه سات به امنیتي مګر په امنیت کې د امریکایانو نه علاوه جناب همدرد صاحب د پوړو چارواکو په داخل د افغانستان کې که امنیتي دي که ملکي دي د دوی په کې ګټه ده د امریکا په دې کې به څه ګټه وي چې اوس په افغانستان نام نه وي په ځانګړې توګه ننګرهار او دغه سیمې څه ګټه ده کله به ننګراري کله به شمالي کله به جنوبي ګټه دا ده چې امریکا دلته چې راغلې ده او دومره مصرفونه کوي او دومره زلمیان د دوی مړ کیږي دا د دا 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 د خدای د پاره نه ده یا دا د موږ د پاره نه ده دا په منطقه کې ځانګړي او ستراتیژیک اهداف لري دې تنها د افغانستان سره د امریکایانو کار نسته دی دلته د پاکستان سره کار سته دلته د هند سره کار سته دلته د چین سره کار سته دلته د آسیا میانه سره کار سته دلته د ایران سره کار سته دا جنگ به هغه وخت پورې دوام لري چې تر څو پورې دا میلیاردونه میلیاردونه خلک وي چې امریکا د افغانستان د خلکو سره د افغانستان د خلکو لپاره مصرف کړو زیور سره نه منم دا چې وایي ځوانان مرسو واقعا مرسو تاسو ولیدل تاسو په یاداش کې ورازی چې یو وخت جنرال زیولق په پاکستان کې رئیس جمهور وو او دا ډیر نرم او ډیر متی سره و د امریکایانو په مقابل کې مګر کله چې ځانو پیژاندې چې زه اوس قوت لرم او اټوم لرم او دا لرم هغه لرم امریکا ته ویل په لاره باندې سمځه کني دغه چې ترو باسه ماډې ماډې دم درته ختمو مو کراچۍ دم ختمو مو بل دم ختمو تاسو ولیدل چې په یو میاشت کې دننه دی یوې میاشت دننه یعنی مخکې دی یوې میاشت نه زیولق خپل سر خوړو
چې په دې تیاره کې ورسره ګلبدین حکمتیار هم ناست و، مګر د هغه د مرګ پروګرام نه و. هغه ته یې ویل وروره، دا په دې نامه دې تیارې ته جي کړل چې موږ او تاسې په پلانکي ځای کې یو عسکري معنا ورلرو. او د دوی خپله سفیر هم ورسره و. امریکا په سفیر بندوازه نه ده، امریکا په وزیر بندوازه نه ده، امریکا په یو بندوازه نه ده. فقط فقط امریکا کې سی آی ای کار کوي او هغه څه وایي هغه څه کوي. کور ودان فیاض صاحب، ستاسو نظر هم دغه دی، فکر کوي دغه اوسنی نامنۍ چې د هیواد دی په ځانګړې توګه ننګرهار یا د داعش دغسې دې ته ویل کېږي چې دا یو پروژه ده او د پردیانو لخوا نه په افغانستان کې پلی کېږي، ستاسو نظر هم دا دی چې واقعا دا د امریکې د خوا نه دلته پلی کېږي او امریکا نه غواړي په افغانستان کې سوله راشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې او خپل درون ورور او ستاسې طریق نه ټولو لیدونکو کتونکو ته خپل نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې دا نن ماښام په خبر کې زموږ وینه ډېره نه وي، بارود ډېر نه وي، تابوتونه ډېر ښکاره نه شي، او دا نن ماښام د روژې خدای ښه تیر کړي په دې هیله تر ټول امید او ژوندوني وو. ګورئ، دلته دې دا هیوادوال خبر اوسیږي چې دا جنګ په زموږ په هیواد کې تصادفي نه دی، نه د ماشومانو او نه د دوو میرمنو تر منځ جنګ دی. دا یو سرطاني دانه او نړیوالو ښکېلاګرو په خپل لاس باندې دا سرطان موږ ته انتقال کړی دی. دا جنګ په ثروت دی، جنګ په ځمکنۍ بشپړتیا او آرایزي دی، او جنګ په طبیعي زیرمو دی. په درې عمده هدفونو دا جنګ شروع دی. د دې هدفونو د حصول لپاره زموږ په څټ یا شا کې هم یوه ډله کفار واقع دي او مخکې هم راباندې را روان دي، څوک یې یهودي صفت او څوک یې نه یهودي صفت. جنګ په افغانستان کې د مسلمانانو تر منځ اوس اصلي هدف ته راځم. دوی چې کله په نړۍ کې پلان جوړوي، په دغه پلان او تسمقات کې چې موږ تیرې لیږي او زموږ مامورین یې په موږ باندې تطبیقوي، د پاس نه نیولې تر کوزه پورې، د والي نه تر جوالي پورې، په دې تسمقات کې د نړیوالو ښکېلاګرو د افغان بچي لپاره سوکالي نشته. پرته د غم، پرته د تابوت، پرته د کفن، پرته د ویر او د دې ګناه ده. چاله ګناه وسوایو ښکېلاګرو خو تسمقات جوړ کړ او دغه یو ټارګټ او هدي تعین کړ چې افغان مسلمان به درې الا پنځه سوه کسان په څلور ساعتونو کې د ځمکې تل ته کته شي، او د چاله ټوټې ټوټې تنکې تنکې بدن او زړه وړې وړې قطرې په ونو کې بنډ شي او په تعمیرونو کې پاتې شي. کله چې دا تسمقات دوی پوره نه شي، دوی اکثره وخت د کفن فروشان نه پوښتنه کوي او د لرګو والا نه پوښتنه کوي، قاچاقبرونه څونه لرګونه یې تابوتونه جوړ کړي دي. کله چې دا تسمقات پوره نه شي، په وعده دې هم ډیل نه دي، په انساني کرامت دې هم ډیل نه دي، په اخلاقو دې هم ډیل نه دي، په قانون دې هم ډیل نه دي، ځکه قانون خود دوی په لاس کې دی. خپل رټان په سر جوړوي، خپل په تیاره کې جوړوي، کته راکته کوي. په خبره راکړم صاحب، ستاسو خبرې صحیح ده. دا خبرې داسې دي چې اوس ټولو ته معلومه ده، لیکن یو شی چې ستاسو د خبرو اوس موږ په نن کې دا د کوټ پر ولسوالۍ باندې بحث کوو، خو بس یو عمده پوښتنه او مهمه پوښتنه ته رامنځته شوله. تاسو ویلې چې زموږ تر شا او تر مخ نور طاقتونه او نور قوتونه دي، موږ یې په جنګ اچولي وو. که د نورو طاقتونو زور ورسي، خو ایران هم علاقه داسې پرېږدي، لکه سوریه کې چې کوم حالات جوړ کړ، خو ایران هم داسې کوو، پاکستان هم علاقه داسې پرېږدي، هند هم علاقه پرېږدي، چین هم نه پرېږدي، عربستان هم نه پرېږدي، یو هیواد هم علاقه جوړ پرېږدي، ځکه د دوی ګټې دي کې دي چې په نورو هیوادونو کې جنګي. اوس دغه پروژې ما او تا په خپل لازل ته نه پلي کوو، دا یو حقیقت دی. د هیوادوال به دوی خبر اوسیږي چې موږ باید افغان وپیژنو. افغان هغه چاته ویل کېږي چې د ده ګټه د دې هیواد ملي ګټو ته ورسیږي. زه هغه پوستکي او تورو سپینو ویښتانو ته نه وایمه چې سیروم ورته اجنډا ورته د ګاونډیانو نه راځي، او د هغه عمو اوږد ریموټ په واسطه چې د ښکېلاګرو په لاس دی او قراردادونه ګاونډیانو ته ورکوي او ما استعمالوي، دغه سړي ته زه افغان نه وایم. چې اوس دا ټول افغانستان په همدې چغې وي، تاسې اوس وګورئ، ما یو ورځ بلم په رسنیو کې ویلي وو، دغه سرونه چې فعلاً ځان په یو ځای کې راوباسي او ځان یې بوتان جوړ کړي دي، څوک په یو کوڅه کې ځان ببر کا، څوک په بل کوڅه کې ځان ببر کا، تا ټول پردي دي. که دا چېرته د قیامت په ورځ آواز وشي او یا په دې دنیا آواز وشي چې اصلي افغان چېرته دی، د دوی ټول سرونه به ټیټ او مرڅټي او د بل هیواد نه به راجګېږي، د دوی د جبون نه به د بل هیواد پارچې راوځي. دا د پردیو لپاره کار کوي. د دوی نمونه که ته ما نه وغواړي، دا نمونه نه ګوره، کله چې په وریجو کې یو یو کاڼی خلک د کاڼو نوم اخلي، خو کله چې دا وریجې ټولې کاڼې وګرځي بیا خلک د وریجو نوم اخلي. زموږ سیستم خراب دی، دا سیستم په ناولتیا باندې ډوب شوی دی،
دلته نړیوال هم په افرادو کار کوي په ډلو کار کوي. 300 کسان ته چرپ کړل د استاد د ملت په پیسو او د دوی د غلاو په پیسو چې په خپل انتخاب کې 10 میلیونه کسان باندې دا 300 کسان چې ولې په وی خړل. ډیر زیات مننه بشریار صاحب. د ننګرهار په زینو سیمو کې مخکې هم دا کیسه وشوله د تیر یو نیم کال راهیسې داعش ډیر فعال او زموږ سپینګیری مشران یې په بمونو باندې کېنولو وایلو زول دغې ویډیوګانې راووتلې او نور تاوتریخوالی ډیر داسې مسایل ته پېښ شول. خو بیا یو څه ولسي پاڅونونه وشول او یو څه هلته عملیات وشول. دا خلک یې په دغه ولسوالۍ کې یو څه سره خپ کړل لیکن اوس یې بیا دلته سر راپورته کړ. ستاسو په نظر باندې په دې مسایلو کې هغه محلي ارګانونه په ځانګړې توګه امنیتي ارګانونه څومره پړه دي او څومره باید جوابګو اوسېږي ولس ته چې د دغسې مسایلو نه مخکې باید دوی وړاندوینه کړې وای او د تدابیر نیولې وای چې زموږ دومره ولسونه او عام خلک زنانه او ماشومان په دغسې بریدونو کې باید له منځه لاړ نه شي. نو ستاسو په نظر باندې څومره دوی پړه دي یا څومره مسؤول دي په داسې مسایلو کې؟ جناب همدرد صاحب، ولسونه کې باید ګناه نه وي د دې په خاطر سره چې د افغانستان ولس که په مختلفو ادوارو د تاریخ کې وګوري د انګریز نه راونی څخه تر امریکا پورې تر روسه پورې هیڅ وخت دا پرونی جنگ د تورخم پرونی نو هیڅ وخت دا خلک ضعیفه خلک نه دي. دا خلک با شهامت خلک دي، دا خلک ترزن خلک دي. منتها مشکل چیرته دی؟ مشکل د سپینګیرو دا دی چې سپینګیري یو میدان ته مخکې شوي دی او سپینګیري فوق العاده رول لري په تاریخ د افغانستان کې. څو نفر یې تښتولي دي، په کوم ځای کې تښتولي دي؟ په ټول افغانستان کې تښتولي دي. حکومت، امریکایانو، ناتو، نور دی چا وسه نه ده شوي. هماغلته ورغلي دي لس 15 نفره، 40 نفره سپینګیري په د سپینو پټګو سپینو څادرونو سره یو چاقو په جب کې نهسته دی ورغلي دي. هغه بندیان چې دي ټول دي یو سر نه راخلاص کړي دي. هغه په میتود او په طریقه چې هغې پوهېږي. منتها بدبختي د بشریار صاحب دا ده چې په دې وروستیو کې په جنوب کې او په ختیځ او په ځینو نورو ځایونو کې بدبختي دا ده چې دغه د قوم مشران یې هم راپرېنښودل. د قوم مشران یې ټول تروش کړل، په شهادت یې ورسول. زه دا درته وایم چې دا جرګې به یې کولې، چې دا خلک به یې راخلاصول، چې دا کېناستل به چې چا به خبرو ته غوږ نیوه، اوس هغه ټول زموږ له منځه یوړل شو. وحشت دلته دی چې اصلا د تور او د سپینو سره فرق نه کېږي. ما درته وویلې چې هغه سپینګیري ګوره په هر څه کې ښه او بد شته، تور او سپین شته. یو تعداد سپینګیري ممکن امکان دی ولري چې په خوله کې اوبه اوسېږي، مګر د هغوی ډېر اقلیت کې دي. مګر یو تعداد یې زیات دي چې هغوی د خیر دپاره، د دې دپاره، مګر د هغې سره په مرکز کې، مرکزي حکومت او په ولایاتو کې د ولایت د طرف نه کومه همکاري نشته دی. نو د دې د خاطره چې دا ټول سره منسجم سي، باید دوی سپورټ سي، دوی باید کومک ورسره وسي، دوی کوم امکانات چې دوی ضرورت لري، کوم څه دوی په کار باندې، هغې نه باید ورسره دغه وسي. ځکه د افغانستان خلک په خپل منځ کې سره لس وارې وهي، ټکۍ. مګر په تورخم کې مونږ پرون ولیدل چې دا ټول افغانان چې د هر قوم مربوط خلکو که سلای لرله که نه لرله، که دریشي لرله که نه لرله، هغې تورخم ته ځان ورساو او ډېره ښه بادري وکړه او ډېر ښه لاسته راوړنې راوړي. ستاسو په نظر باندې اوس ولسونه باید څه وکړي؟ ځکه په اول قدم کې د دغه ستونزې سره ولسونه مخ دي، ځکه په اول قدم کې ولسونه د دغسې مسایلو نه چې دی تاوان ویني. ستاسو په نظر ولسونه او قومونه او سپینګیري او نور مشران باید د دغسې مسایلو د نه پېښېدو یا د کنټرول دپاره څه وکړي؟ ډېره ښه طریقه جناب همدرد صاحب، اتفاق او اتحاد دی چې یو نیم زر کاله مخکې اسلام د دې هدایت کړی دی. په هغه قوم کې چې اتحاد او اتفاق موجودی، په هغه قوم کې چې مشر او کشر موجودی، په هغه قوم کې چې اخلاص او تعهد موجودی، هغه هیڅ وخت نه خرابیږي. متاسفانه د منګه د مشرانو چې هم په بعضي وختونو کې د شکست سره مخامخ کیږي، دا پلانکی زی او دا محمد زی او دا زی او دا زی دی سره چې زیزی باندې سره تقسیم شي، یو ملت افغان یو پښتون سره ټکړی ټکړی کی او ماتو ګوډی کی، نو په هغه ترتیب باندې دوی به شکست سره مخامخ کیږي او ناکامه کیږي. فیض صاحب، د وسلوال مخالفینو پر ضد باندې د هیواد په مختلفو سیمو کې په ځانګړې توګه د داعش د له منځه وړلو لپاره په چین او د شینوارو په دې مناطقو کې مخکې هم عملیات وشول، اوس هم وایي چې عملیات روان دي. ستاسو په نظر باندې عملیات چې موقتاً د یو څو ورځو دپاره یې صرف یو څو ټانګونه ځي او بیرته راځي، دغه د حل لاره ده د وسلوال مخالفینو د ورک کولو دپاره فکر کوئ، یا د داعش داسې یوې ډلې چې ډېره زیاته خشنه ډله ده د له منځه وړلو دپاره فکر کوئ چې همدغه یې لاره ده چې خالي عملیات وشي، که نور په ولسونو کې هم باید کار وشي او نورې لارې چارې هم ورته ولټول شي تر څو له بېخه موږ دغه ستونزې نه چې دی په امن کې شو؟ ګورې
دا زمون هیوادوال او خصوصا هغه څوک چې لګ لاسرسی لري د هیواد په ملي مسایلو کې دوی د خدای نه نور لګ ډډه وکړي، ویریږي د مظلوم ملت حقونه دې په سامان ومني. دغه ارکان چې په دې پوستونو باندې ناست وي په چارکونو چارکونو ډوډۍ خوري، دا د هیواد د ځمکنۍ بشپړتیا او زما د پلار او زما د ستا او زما د پلار د مالیې نه خوري. دوی باید حداقل نور هېڅ هم نشي کولی. دغه تور فلم او سیریال چې د افغانانو ترمنځ را پرېوتلی دی، چې غلم پکې یو دی، ملم پکې یو دی، ټوپک هم یو دی، د بیرغ تکم په یو دوکان کې غوڅیږي، مالی تمیل کوونکي هم یو دی، ټانک هم یو دی، توپ هم یو دی، او د امیر قوې هم د یو ځای نه سویچ کېږي. دغه فلم باید نور د خلکو ته افشا کړي. وروره، دا خو دا جنگ د ځای نه قطه که لږ کم کال ته زیات که، هغه ګرو چې لږه ضعیفه شي دا پرا ډېره کړه، هغه چې تنګه شي دا لږ را تنګه که، راځي چې ده ته زیاته شابل باندې لږ ور تنګه که، شوله چې په هغه قطه کې ده ته پلو کړي، ماش چې ده 200 هغه ته 400 کړي. دا ټول فلم د دغې غربي ښکېلاګرو دوخانه په دې هیوادوالو باندې تحمیل دی. زما ځوانان په دریو ګروپونو ته، د هیواد ټول ولسونه په دریو ګروپونو تقسیم شلو، یو ارکان شلو چې اکثره دوی ته سمقات مني، د غرب د ګټو دپاره کار کوي، او قطعا د افغانستان د مظلوم ملت دغه سوزنده او د اور په لمبو کې ټوک ټوک بدن ته نظر ونه کړه. ځوانان یې واخیستل سینه په سینه باندې، یو بل ته ټوپک په لاس ورکړی دی او مري، او تابوتونه صرف را روان دي. تاسې من حیث مسلمان صرف حساب کې یو پول او یو سرک تامین کړي چې په هغه د ورځې واده څونه تیریږي، ناوې څونه تیریږي، او که جنازې ډېرې تیریږي. او دا ځوانان یې ده ته تشویق کړه غرب پرستۍ ته، او چغې دي او غرب ته منډې واخله، او زاړه سپینګیري په رواني تکلیف باندې اخته یا په تلویزیون کې یا چې د خلکو منځ کې خولې وازې کړي دي او چغې وایي، او دوی هیڅ وخت پرې نه وړي. مهمه خبره د اورکوټ او کشر ارکان نه نه ده. تاسې وګورئ د تورخم په جنګ کې د افغانستان یو نومیلي چې اصلي زنګو زنګولی بچی و، هغه ډېره مېړانه وکړه، خو هغه له په کور کېنو څوک چا کېنو؟ دغه قومندان د سرحدي څه نوم یې ده؟ رحمت الله روفي. روفي چېرته دی اوس؟ هغې د اداري تادبیاتو سره ستا حکمرانۍ کېنو، د ده په خاطر باندې چې په تسمقات کې په دې کرښه باندې 2 غټې اډې زمونږ شوم ګاونډي ته ورکړل شوي دي، او هغه به ستا د ننګرهار د کوټ ولسوالۍ کې به جوړوي، په ګوشته کې به جوړوي، په دنګام کې به جوړوي، په مروره کې به جوړوي، په سرکاڼو کې به جوړوي، په پکتیکا کې به جوړوي. نو چې تسمقات کې دغسې شی راغلی، او بیا ته خپل ځوانان دغسې کې د وظیفې نه په منفه کې ګورئ، زمونږ مشرانو ته په کار دا وه چې دې هیوادوالو ته دغه کاذب او دروغجن سیریال ور افشا کړی. دا سیریال خو دا د 30 کلونو رئیس دا سور کودتا چې شوی ده، دغې نه تر اوسه پورې را روان دی، په یوه بڑه په بله بڑه باندې را روان دی، او دا ستاسو خبره بالکل دقیقه ده. لیکن اوس موږ خاص په ننګرهار باندې غږیږو، هلته داعش اوس نفوذ کړی دی، او د هېواد په نورو سیمو کې نشته دی. هلته کیسه معلومه ده، طالبان دي، وسلوال مخالفین دي، ټوله کیسه معلومه ده. خدا داسې خلک دي، نه په چا باندې، نه په سپینګیرې رحم کوي، نه په زنانه رحم کوي، نه په ماشوم باندې رحم کوي، نه هغه دینی ځایونو باندې رحم کوي، یا تهدیري پرې نه ښودلې، هغه یې راواړولې. نو د داسې یو شي دپاره چې بیخي یو نوی فکر دی چې په افغاني ټولنه کې د دې ځای نشته دی، د دې د محوه کولو دپاره، د کنټرولولو دپاره، او د دغه خلکو د بیرته شړلو دپاره، ستاسو په نظر باندې ولسونه باید څه وکړي؟ دلته ګورئ، بعضې شیان دي چې هغه د ولسونو پورې تعلق لري. ولس خو وکړل خپلې ګوتې تنکۍ غوڅې کړې، په صندوقونو کې رای واچوله، د تنکۍ وینو سره او ارګ ته یو سر ور ټېله کړ. متاسفانه هغه چا چې د دې هیواد خوشحالي سمسورتیا نه غوښتله، هغه ولډنګ کړه، دوه سرونه یې ولډنګ کړه او ور ټېله کړه، په ارګ یې ورنه ایستل. چې اوس دغه ټولې بدبختۍ چې مونږ په دې هیواد کې ګورو، د هیواد دا حقوق دي زمونږه، همدا بدبختي. ډاکټر صاحب، د تیرو 1400 کلونو رئیس روان دی. زه 1400 نه وایم، زه شپږ دېرش وایم. شپږ دېرش کال کېږي چې د اسلامي عقایدو د نامه نه استفاده کېږي، یا د سپین نامه نه، یا د تور، یا د جهاد د نامه نه، او دا ټول قراردادونه د مجاهدینو سره په هغه وخت زمان باندې دغه غربي ښکېلاګرو زمونږ د شوم ګاونډي په لاس باندې، په تور لاس باندې قرارداد کړی و 1400 کاله، او 1400 کاله د افغانانو د زورولو او د افغانانو د افغانستان د ورانۍ لپاره کار مو شو. ډاکټر صاحب، اوس هم روان دي. لنډه خبره، په تورخم کې بریدونه وشول، د یو ډېر مهم میجر جنرال چنګیزي په هغې بریدونو کې ووژل شو. داسې وه چې زموږ سرتېرو هم شهادتونه درلودل، مرژوبله درلودله. داسې ویل کېږي چې د کوټ برید، یا د کوټ دغه د تېرې ورځې کومه کیسه چې وه،
دا د تورخم غچ ده تاسو په یخ ده ګوري مونږ ډیر په اصطلاح باندې باقی یو د مرګ نه هازه هغه چې په ملي کچه باندې حساب وکړو کله کچې ته به ملک د بل ملک سره په ستونزمن حالت باندې اوړي دا وایي مړي او د دوی مړي دا وایي زمریان او دوی زمریان د دوی زخمیان او د حساب شي ګوري مونږ د ورځې 300 کسان تلفات لرو په ټول دغه 300 کیلومتر لار یا سرحد یا دغه 2500 کیلومتر سرحد چې مونږ څه وازه او څه بسته لرو ان څونه استفاده کیږي د غرض څوک په اساس باندې او څونه نه کیږي په دغه کې مونږ دا محاسبه وکړو مونږه همیشه ډیر ژوبل شوی وو وهل شوی وو مړ شوی وو مونږ دا د دې غچ نشو بللې ځکه چې دغه پروژې د پردیو دي او د پردیو په واسطه باندې تمویل کیږي نو گاونډین دې په دې بریتونه د تاوي او ګذر ریموت د جنگ د بلچا پلاس کړي او لند ریموټونه گاونډین ته قراداتونه ورکوي ډیر زیات مننه بشاجان صاحب په اخر کې کتا سوم لند راته وایس چې بل فکر کوي چې داعش بخبل خونړې بریدونه ته زور ور کړی آیا د دوی کوم فکر چې د یغز موږ وسې په ټولنه کې ځای لري یعنی دراتون کې د پاره احساس وړاندوینه ساده د دوی فکر د موږ په ټولنه کې ځای نه لري خلق تنه ټول متاثر دي منتها ز دا وایم فقط فقط د دی جنې امریکا ته وایم چې نور دغه ډرامې ته یا دغه سریال ته خاتمه ورکړي ز دا وایم چې امریکا ونغوړي پاکستان هیڅ شي نشي کولای او پاتس و د غچ خبره غچ به کوم ځای نه واخلي تنه د کوټ نه به واخلي کده نور منطقو نه به واخلي خدا چریکی جنگونه دا ګورلای جنگونه دا به کوي مګر مخه مختاولی دل چې د پاکستان سره زمونږ سره کم د غری والی درویشت نفر په کمرو سو سلیریش په کې زخمیان سو جنرال جګړه نه په کې د منځ لاړو مو هغه د مونږ د زور نه دی د افغانستان تاریخ او د پنجابیانو تاریخ سره معلوم دی منتها دا ډرامه روانه ده اشاره دوی ور کوي امریکایانو دا پروګرام روان کړی د چې پاکستان ته امریکا هدایتونه کې د پاکستان بچي تشناب تم نسی ډیر زیات مننه کلمه صرف ستاسو سوال پر اړتیا وای ما ته مخ سوال وکړلاره د حل سره ګوري ولوسی مسولیتونه معلوم دي چې نور باید د خپل بچو جنازو ته صرف نه ګوري ته بدون ته نه ګوري راپاتېږي خپل حقوق د دولتداري په چوکاټ کې د خلکو نه واخلي او دویم هغه څوک چې ارکان دي او مسولیتونه د اداري ک وزارت دفاع د داخله دي امنیت دي بل بل د دوی مسولیتونه سیاسي اراده او جمع صدق او ایمانداری ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب فیاض او جنرال صاحب بشاریار چلاله مشرم باس وکړه درنو لیدونکو تاسو هم تر بل خبرونه په لیو بخون کې خلاص پارم د خدای پامان